السلام علیکم زیم ناصر جمال پختو ٹی وی کے زتا سر کلے ما ناظرین مونږ راغلی دلتا تخپے روڈ باندې مفتی آباد یو علاقہ دا د دې چې کوم مسائل دي د دې چې کوم محرومیان دي دا غي باره کې او زمونږ چې کوم د دې چیرمن دي دا غي د سیاسي بیک گراوند باره کې دا غي کیریئر باره کې چې کوم سیاسي کیریئر دي کوم دا غي خدمات دي دا غي باره کې مکمل تفصیل سره خبرې کولو د پاره مونگا زحمت ورکو این پی سر ددی تعلق تے واصل خان سے اگر زمونگا نن ملما دے راضی چاگی سر ملاقات کو اور ددی زبارے کے مکمل معلومات والو السلام علیکم واصل خان سے زمون ناظرین تتاس و لگون تے خپل سیاسی بیک گراؤنڈ بارے کے لگو آئی جی جو این پی سے تعلق ساتھ جی او مشران می پکیو د ډیر سال وی خدو کارو نه هو زاوا بس و پاج وز منګ ته پاتې شو ٹھیک او دوا پیرم ته الیکشن کو نو دا پیرا چیرمن ما بلا پیرا نائب ناظم راغلو بلدیاتی کی ٹھیک جی ا مزه دا دخل کو اعتماد دے پتا سو ہاں نو مسا دا صحیح خبر باندې اعتماد کړه دا نو خدمت موقع به هم تاسو لګ ځان ته ځین کې ساتي شي ما بس چې صحیح هغه ور لکه و چې اوس د حکومت دا اړه موږ ته سریلي بیا څه نه ملاویږي بالکل تقریبا د جنوري کې الیکشن شو د نن پورې څه نشته دی نشته دی یې سم بس تاسو څه خیال دی واصل خان صاحب چې یره کړی چیرمنانو ته دا فنډس یا دا تغه ملو شي دا بهتر نه ده ولی نه دا بهتر لکه دا خو په صحیح طریقه ولګي نه په کې څه غلطي راځي نه څه بس هر سړي ته ښه په دغه ولګي ښه په تاپوس یا لکه ستا کوم کار دی یا څه هغه درله وکړو یا څه د بلکل جی او دویمه خبره زما څومره اندازه ده هغه دا هم ده چې هر چیرمین ته د خپل علاقې زیاته پته وي نو هغه ته به ښه پته وي چې یاره دا کوم ځای کې ضرورت شته دا بلکل خو بس موږ د کلو کې ګرځو لکه ډېر هر څه ډېر کمی دی په کې د لارو کوڅو د نالو بلکل جی نو ډېر تکلیف دی خلکو ته ٹھیک اوس لکه غټ خلکو ته خو پته نه لګي لکه بار چې کوم ایم این اے ګان یا ایم پی اے ګان دي بلکل موږ ته خو صحیح پته لګي که نه بلکل یو داسې به د کی پی کی ټولو چیرمینانو ته پته وي د خپلې حلقې نو که دا ډلیور شي نو د دې ښه نتایج مخې ته راتلی شي دا راته وایي جی واصل خان صاحب چې ستاسو د حلقې کوم داسې مسایل دي چې هغه فوري طور سره حل کول ډېر زیات ضروري دي که په هغې کې والو ګیس ګیس دی بجلی ده نو د ګیس دلته څه صورت حال دی یعنی ګیس جی دلته بس لوډ شیټنګ هم دی او ډېرو علاقو ته نشته کلو ته ښه یې کمې دی ٹھیک جی ستاسو حلقه کې چې دی نو لکه ډېر ځینو کې پایپ لاین نشته نشته او چې کوم ځای کې شته هلته لوډ شیډنګ هلته لوډ شیډنګ دی صحیح دی جی د بجلی صورت حال څه دی د بجلی هم دغسې ده بس مخکې خو 12 ګنټې لوډ شیډنګ اوس یې لږ کم کړی دی ښه یې اوس یې لږ کم کړی دی یعنی 12 ګنټو نه لږ بهتر شو بهتر شوی دی اوس تقریبا 2 ګنټې یو ګنټه نه خیلی واصل خان صاحب څه کوي تاسو که فرض کړه ټرانسفارمر وغیرہ خراب شي نو مثلا په خپل جوړو یا د این پی باندې جوړو په دې خیلی این پی کې تاسو څوک سپورټ کوي ها ایمل خان هم سپورټ کوي خیلی موږ نو تا په صدر دې بتاوه ته یو شهر دا مساله د ټرانسفارمر خراب دی ٹھیک جی نو مثلا ویرا له جوړ کی ٹھیک جی بالکل صحیح ده یعنی خپل پاټه باندې تاسو لیکي خپل پاټه باندې ٹھیک شو جی بالکل صحیح ده دره تو انکاسه دلته صورتحال سره جی یره جی انکاسم خراب ده ډیره لکه ٹھیک جی او به ولار وی ولار یا ډابي بس کوم نالې چې هغه پورا بند دي بس ٹھیک جی وته نه جی صحیح ده جی نو چې ډن ولار یغه نه خو بیماریاں وغیرہ بالکل نه واه وینو بیماریانی صحیح معاشی یا سبر بالکل جی ضرور صورتحال واصل خان دل تسری نورو هو دا سړ غټ خو خو دی او دا کلو مولو دا خراب دی مین روډو نه خدي خو دا چې کوم لارې کوسې دي نو دا دی کوسې دا خراب دی دا خراب سنټیشن شو پښبندي دا نه لیدا ورانه دي شي خی
او تاسو لا فلال داسې د غنیشته د صوبای حکومت چې راغدي خو توجه ورکړي نه نشته بي خای ٹھیک شو جی دا ایجوکیشن بارے کې لګ راتو وای چې دلته د سکولونو صورتحال سره نه سکولونو خو خدي خای هر زمنګ دی ویلج کې مدو درې یو هاي نه او سپې پرایمری په کې چې دا دوه د سې میډل هم په کې چې دا د جناکو نو مې زه شل ایجوکیشن خو بیا خدي ایجوکیشن خدي دا غټه خبره ده زمنګ دی دا هاي سکول ته لګراوند نشته د لوبو دا مساله دوی تشته ٹھیک وړو کې دی لکه سکول داسې دی چې هغه کې کړو ما اول پرایمری او بیا هاي کې کانانو لکه خاجي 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 میدان ور سنشت ګراوند په اړه بالکل صحیح ده د صاف پانی صفو بو دلته سې د غشت دی ټیوب نه خاجي هغه نشته دی ټیک شو جی دلته یو شو خو هم پته نه لګي دا باندې نو چې بل شي په لکه شته صحیح خو لکه دغه نشته او به نشته او به نشته ا ماشين بند دي ٹھیک شو جی ا سرکاري وړه دلته راځي یاره نو څه خاص نه راځي خای چلته که اپتا کې او پیرا یا دوا اپتا پاس راشي کنه بیا نه راځي خای او مونږ ته خبرم نه چې سو کې راوړو سو نه باز چا ته ووم نه راځي زمون کلی کې تقریبا د ویلج کې 25 26 کلی دي ٹھیک ہے ٹول دھن را سے کہ چار تے اور ارسن چاپ تا دو اپ تے پاس را شی بزا پورا کار پہ نہیں کی گی پا نو چھ 25 26 کلی دی نو دا خو بیا د کلی پسرم نشو نہ کنا او پ یو کلی کی بم چدین نو دومرا بادی وی چا ڈارسن ڈارسن بس بل بل وای سم نہیں خای ددی زی ووٹ د چا زیات تے دلتا دی ہلکا کے ساسو پا دی دغه د ان پی سیوا ان پی سیوا خدمات دلته کارونه دلته د ډیر دی ان پی ان پی ولا زیات کړی دی ډیر مننه واصل خان صاحب تاسو چې تاسو زموږه پروګرام عوامي مسلې ته ورکو ټانکی سو مچ ناظرین دا زموږه واصل خان صاحب چیرمن مفتی آباد دا ضلع 400 کې راځي تحصیل 400 کې راځي خدا په تخبه روډ باندې دا وی سی دا د دې چې کوم مسائل دي هغه تاسو د چیرمن واصل خان صاحب نه هم وویل چې کوم داسې مسائل دي چې دا پوزیشن کې دي نو دا پوزیشن چې دی نن سبا لغونتې د غي پانه ضلع ده هغه کې لغونتې ګيله او د غېشته دي خاص کر په یو خبره باندې کا پوزیشن کې دی او په حکومت کې دي د پی ټ آی کسانو هم ګيله شته دي چې چیرمنانو ته اختیارات او فنډز نشته نو کدا دې ته ډیلیور شي نو د دې نه بهترین ډیلیور کول عوام ته د دې په بل څه خبره نه وي چیرمن ته دغه فنډز ورکړي شي او دغه اختیارات نو هغه ان شاء الله کوسه په کوسه غلې په غلې به دغه هغه خدمات او دا فنډ چې دی دا به تقسیم شي اجازه غواړو ډیر مننه السلام علیکم